زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. ناروغي دې ورځ په ورځ پسې زیاتېږي، ګرځوي د کورنۍ په ډاکټرانو. ته به داسې یو رنځ باندې اخته یې چې بې ما ورباندې هېڅوک نه پوهېږي. هره ورځ درنه همدا خبره اورم، راته وایې ژوند بې تا نشم کولی. ځان به ووژنم که ته راڅخه لاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. له دفتره دې اخیستې رخصتي ده، خبر شوی یم نه ځې وظیفې ته. د حمزو له محفلونه دې پرېښي، شپه او ورځ دې په کوټې کې ننوتی. پټه ژاړې راپسې درته یادېږم، خپل وجود دې په غاښونو باندې داړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. د نصرت په غږ اردو موسیقي اورې، یې یوازې په تیاره کوټه کې ناسته او شوکولې دې تڼۍ د ګریوانه دي. د ناکامې مینې فکر در سره دی، دواړه لاسه دې له ځانه راتاو کړي، هر یو بیت یې له خپل ځانه سره ژباړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. هر زیارت ته د خپل ښاره یې ورغلی، په کوډګرو دې هم کړي تعویذونه. تعویذونه دې زما لپاره کړي، شکرانه دې د خپل غاړې جامې ایښي او ورکړي دې بې حده خیراتونه. یعنې دومره ضرورت لري و ماته چې له خدایه مې په هر لمانځه کې غواړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. په سپین مخ دې د ماښام تیاره خورېږي، سور سالو دې سور شفق ته ورته کېږي. د رواج زنځیر په خپو لاسو تړلې، ستا د اوښکو او سلګو نه صدقه شم. د زوال په شان د غره په سر ولاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. نیمه شپه د ته لا ویښه یې تر اوسه، پر واټساپ مې د ځواب په انتظار یې. هر ګړی راته رالیږې میسجونه، تلیفون دې په لاسو کې رانیولی، مګر بند دي زما دواړه نمبرونه. غلی غلی له خپل ځانه سره ژاړې چې له خدایه مې په هر لمانځه کې غواړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې. زه اوس دومره شوم چې ته راپسې ژاړې.